مكان انا نه جی نه بس خیر دی وایا جی اگر کی یار دا خدا سو ډیر احسان وکړو په مونږ باندې یار جی جی ها دا مثلا ویل کنه مونږ سره جی مونږ په دې ځین خلاص کی چې دا مذهبونه سلور دی او کنه ډیر دی مذهبونه ته مذهب منی اول کنه منی دار ته وایا نو مذهب څه ته وایي تاسو چې دا غ منم او کنه باندې تاسو یو پښتو کې خلک دا وایي دا مذهب در لوامه کنه یو خدي ته مذهب وایي خخ تا د مذهب نه کوم مذهب مراد دی مذهب خدا مراد دی چې دا نن سبا وي لکه کوم مذهب باندې نو سپدنی چې دا دغه مذهبونه دینو مذهب خو بلا مذهبونه دي کنه تاسو ته تا نه کوم مذهبونه مراد دی چې ته وسه لور دي کنه کوم سلور یاد دی دا سلور چې کوم مشهور دي کوم دا سچ دی مرویجه چې راکوي زه د امام ابو حنیفه مرویجه دا مرویجه ټکی نه مرویجه ری خه مرویجه دی واجه سره نو مې دا ته کوم یاد یې سلور مذهبونه سره نه مولي صاحب دا مرویجه ولې دا مرویجه معنی مرویجه وینده خو تر ته دا وایي چې دا کوم مذهبونه ته یاد وایا زما مذهبونه دغه یادوم دا تاسو کوم تا په رواني را خپل خواهش پسې دا خواهش هونه دا چا وی چې دا خواهش دی چا وی چې دا خواهش دی چې ته کوم مذهب ته تاسو یو مذهب نه مانی او چې کوم خپل خواهش ته تاسو یو غته مانی کوم مذهب ما تاسو وایي مذهب تا ته وی الله په عرش باندې دی او ته وی نازک استغفر الله دا چا وی دی چې الله په عرش دی امام ابو حنیفه رحمهم الله کوم ځای کې ویلی دی دا فقه اکبر کې فقه اکبر کې کوم ځای کې ویلی دی تر واړه لکه فقه اکبر راکا وایا صفه وایا پروت تر سره صفه وایا او پروت تر سره وایا صفه نه راخه دا صفه دی سو الفاظ هم وایا وایا ها ها وایا وایا دا فقه اکبر کې لیکلی دی کوم ځای کې وایا راکا فقه اکبر شریف راکا لکا من انکر ان الله عز وجل في السماء فقد كفر هو كم زي كده كم صفحه ده نو ده خد الو ده صفحه قرات دومره پته نشه سو حافظ ده فقه اکبر ده حافظ نو ځان نه لګي اي فقه اکبر شریف مونږ شپورز درس کوو کنه تی درس کې په امام بوهني پسې په امام ابو حنیفه سے پکم جے کہ دا خبر علی کلی چ اللہ پارش پانے دا ہوئی اغه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چ اللہ تعالی دا ازم کے اسمانوں نے پشپگ رزو کے پیدا کلل کو سوک دا عقیدہ ساتھی چ اللہ پارش پاندے نی این اللہ کم جے اللہ تعالی قبل ذالک مخکر دیش عرش و دا اسمانوں دا پیدائش نا اغه دا عقیدہ نہ دا تے دروغ ہوئے تپدی عین پویګی عین الله پویګی زپ پویګم زپ ستانه خو پویګم وی کو سره دا وی الله لرا پدی سره معنا دار چې دا صرف هغه تعبیر امام بوهنی په سیب کړی دی دا عین د پر ترکیب خو لګو کا ترکیب ته ترکیب پر زمال خبره جواب راکا عین الله ترکیب ته زمال خبره جواب راکا تا د امام بوهنی په سیب دا تا د امام عین الله ترکیب نه پویګی ترکیب درته کوم عین الله ترکیب معنا نه درځي او نه پدی ترکیب پویګی ها ته خپل خبرو کو بیا دې زو وای ما یو وایا زما دا خبر ده چې ته عین الله تبري عین الفاظ نه پوي بلې لفظ نه پوي ځکه چې تاره ترکیب نه درځي ته ترکیب خبره تا پسې کې کړو ټوپو نه بنوي کنه یو ګور اول دا خبره کړو مذهبونه سلور چې مان ته پوزو کا خبره دې پرې خو راغلې دا الله دا عرش خبره تا استوال العرش تراغلی اوس استوال العرش باندې تا د امام صاحب خبر وکړه دا په اکبر زمان مخه ته پروت ته اوس سره خوله د شنو تختې دی ماته سپنه د معلومه زه اپیز نیم نو وایې کنه چې سپره وړم او چې ما دا دلیل وایي چې د امام باندې پسې دا دلیل دی امام باندې پسې وایي چې استوال العرش نشته دی الله په عرش باندې نه دی ناس دا خبره د مقصد وکړه کنه چې سوال دي څوک ما سوال دا وکړ چې دا سلور مذهبونه دي سوال دي مذهبونه کې مذهبونه سودي دا مې نه وکړ بیا تا ویل چې کوم مذهبونه یاد یو مذهب د خبره لراشه بلې خبره لراشه ته د امام یو خو دا حق دی او کنه یو خو دا خبره غلطه وکړه په امام بوهنی پر رحمت الله علیه دروغ ویل دا د امام صاحب مذهب نه دی دا تاسو ټول وهابیان چې ما رښتیا وایي نو زما ته دروغ وایي چې تاسو مې دا چې بیا یې نه دروغ وایي هغه ته رښتیا وایي په ایمان باندې پسې به دروغ وایي اوس د خلش نه تختیدلې دا اوس چې کوم دې کتاب حواله او سپنه شي ویلې الله اکبر ته عین الله بل دلیل را تو وایزا په استوال العرش باندې به ځان ته مولا وایو وایو زتا سره اے زتا دلایل مونږه د قران جواب در کوم وایو زوایو کنه جواب در کوم وایزا زتا ته د قران او سنت دلایل ویم کنه دا قران او سنت نه وایو کنه کوم ځای کې راغلی چې الله په عرش باندې ناست وایو دا سنت ته خارا سنت په کوم ځای کې راغلی تاسو هم مجسمه د مجسمه وقیدم نه اعوذ بالله من ذلک الله اکبر د مجسمه وقیدم نه چې الله تعالی په عرش باندې شي کنه نو دا الله په حاضر او ناظر او موجود دی نو دا خو الله تعالی تام منحصر تر عرش پورې وګرځو امام صاحب دا کوم ځای کې ویلي چې د حاضر ناظر دی او هر ځای کې موجود دی امام صاحب نه د قران کریم نه ثابت ده ترګه را د قران کریم نه ثابت تر چې الله ناظر دی
کنه تا نه پاره خود کول د مجتهد قول کافی دی کنه ته خو مجتهد د مجتهد قول زما د پاره کافی دی ما خو د مجتهد خبره نه کړی ما له ته خبره جواب راکړه نو دا مجتهد خدا خبره کړی نه کنه زما مجتهد دا خبره هم نه کړی چې امام سے پارش پانه ناشته قمقلا کړی دا کوم ځای کې کړی دا نو وای کنه دلیل وای خپل رسمو ته د اوس وای پک اکبر کې او پک اکبر کوس نشتا پک اکبر کته دی پک اکبر شریدار زما مخه ته پروت دی دا زم چې ته ماته سپو وای چې زیرا وړو نو پروت خو به زیرا وړو کنه پوریږي پنا کنه مفتي سیو الا کزین بس پورس درس کو ته په ته زمو د امام بهني پسې په کتاب سپویږي و ابي تا خو صرف چې کنه اوایي خبرې وری دي دا وابینه نه خدا وهابی ده هغه ګوره خبره وره وای ما په تمو کې څه ویلو خو ته کوم کې څه نه بس دا او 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 ټیک ته زمو په څه نه ما خو ته ماته الله په عرش باندې ناس ستانه ته پوس کوم چې الله پاک دا عرش او دا پرش دا وو مال اسمانونه قران کریم کې الله فرمای خلق السماوات والارض فی سته ایام الله زمکه او اسمانونه پشپګ ورځو کې پیدا کړی دي ستانه ته پوس کوم چې الله تعالی هو قدیم او ازلی ذات نه دینه مخکې الله کم زه مړه تانه یو تاسو وای کنه دې خبرې جواب راک کنه عین الله ترکیب بس وین د عین الله ترکیب د تکوم خو ته ماته دا وای چې تا دا وای چې الله پاک باندې دی نو د قران کریم خلاف ولې چلےږي یا ظالمانو وها بیا نو صبر وکړه صبر وکړه ته خبره خبرو کم دی ته تعالی د خبرې ستاره خبرې جواب ورکړه ګوره د امام بني پس دا خبره ده چې بان الله تعالی علی العرش استوى من غیر ان يكون له حاجه واستقراره عليه وهو الحافظ للعرش ګوره زما مخه ته فقيه اکبر شریف پروت خبره ته وکړه ده لګوره کنه زما خبره ته وکړه خپل نوم تعالی نظر دی وای مفق زما مال خپل نوم مال خپل نوم راځي تعالی خپل نوم نظر دی الله تا روزه پر خپل نوم مونږه خوځي ته کم وابي دا وګوره اما تر خوځه زما زما نوم تعالی درځي زګه زما نوم تعالی درځي زما د واتس اپ نمبر دی راغستر ګوره د امام صاحب خبره ته وکی دا امام صاحب امام ونی پسې فرمای چې بان الله تعالی علی عرش استوا من غیر ان یکون له حاجه واستقراره علیه وهو الحافظ للعرش وغير ولغير العرش فلو كان محتاجا ما قدر على ايجاد العالم وتدبيره كالمخلوق امام بني پس ابداسي وي تاسو گډي وډي امام بني پس وي چې د الله تعالی عرش ته جت نشتا ما خبره ته وکړه ستا خبره ته ما وکړه نو له اوس جواب نه کوي ما سره خبري وري اوس د خبري جواب نو کده دي امام صاحب باندې دروغ وي وکي دا کسی موږ دوا کسی موږ دوا بیا دا بیا دا ریکارډ یې رک دیږي بیا خلک سجال منافق خبيث بیا دا برته زما استغفر الله استغفر الله استاسو استاسو دوا بیا نو دا کار دي نو بیا خلکو ته خبيث هم وای منافق هم توای نو خو چې مسله ستا خبره ته وکي زما ما ستا خبره ته وکي شي ما ستا خبره ته وکي شي ما چې تا ته کوم دلیل پیش کو چې قران کریم کې الله فرمایي زمکو اسمانونو مشپګ رزو کې پیدا کړو دینه مخکې الله کم زه اے زما خبر اورا منو جواب راک کنه نو ګوره تا وی الله پارشته جواب نه راکې جواب خور کنه نو جواب منو وای تا ول دا سوال کو چې دا و اسمانونو الله پیدا کړی دی دی و اسمانونو پیدا چې پیدا کړی نو الله چرته دا سوال جوړ کو کنه او کنه نو الله ته پاته ده د دې خبره مونته نه راک نو ته چې و پارش باندې دی نو ته چې و پارش باندې دی ستانه ته پوس کوم الله ته پته ده چې ته و چې پارش باندې تا ته څنګه پته ولګې چې پارش ته الله رحمن على العرش استوى دا استوى دا معنا دا استوى امام بني پس فرمای تا په امام صاحب دروغ وای امام صاحب وای حافظ للعرش الله پاک حافظ دی د پاره د عرش امام مالک رحمهم الله نه دا سوال شی امام مالک رحمت الله علیه هو یا شاف امام صاحب خو دروغ وای اوس په امام مالک صاحب مو وای ها امام مالک باندې دا دروغ وای ها وای کوم ځای کې ویلی امام صاحب وای کتاب را لم مکتبه کې ناشته ما الله کرا وای امام مالک صاحب کما موتا امام مالک موتا امام مالک ته ناس خطه په عربی پویږي نه دلته خدا نو ته کتابونه امام مالک نو ته به پویږي نو په امام ته په لاره وګه او کله په الله باندې دروغ وي کله په الله باندې دروغ وي ته چې الله په عرش باندې ستانه ته په یو بل ته پوښتنه کوم وکی دا وکی جواب راکا جواب راکا زتانه ته پوښ کوم زتانه ته پوښ کوم وکی دا جواب راکا جواب راکا زما خبره ته وکی دا خبره ته وکی دی کنه دی هلو تکلم بلغه العربيه تکلم بلغه العربيه غربيه هو يا شباب سخين دي هو سعين ولا تكلم ده هو اوس ده هو غورا زما خبره تو كده چتوي چ الله پارش پاند دي الله منحصر تار عرش پور وغرزو نو قران كريم
پایاتی کرسی کې الله پاک فرمایي چې الله پاک د دې هر یو سیس د اسمانونو د زمکو ساتون کې دي نو چې ته الله په عرش باندې دی نو الله پاک چې کوم دینو تام منحصر تر عرش پورې وګرځو او الله چې کوم دینو دا موجود دی حاضر او ناظر او موجود دی نو ته الله منحصر تر عرش پورې وګرځو دا منحصر کېدل د یو سیس چې کوم دی تر یو مکان پورې دا خاصیت د جسم دی نو الله لره تا جسم ثابت کو دا د مجسمه عقیده ده لهدا د ایمان نخلاص وي لهدا د ایمان نخلاص وي د خټ د خټ نه وکړه په اکبر شریف دار زمان ما خیت پروتی به امام سے دروغ ہوئی ظالمہ به امام سے دوری دروغ ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا صحابہ را لیو تو یا رسول اللہ ساز وفا چویلی ما تا پتا دوی تا دا سمگر و دا اللہ عرش غصر لکی دلی ہو نو دا اللہ عرش لکی دلی نو دا مانا واقعستی دا خدای ظالمہ چا اللہ پا عرش ناستی یہ دا خدای ظالمہ مولا نہیں کنا مولا نہیں کنا سی شن سوٹائی مولا نہیں کنی ستاسو دلائلوں ما تا یاد دی ما تا گورا اس پخپل زان مانے پخپل ستاسو اعتراضو کم وزب جواب موکم ما تا ستاسو دلائلوں ما تا یاد دی داغی جوابات ما تا یاد دی خود شن سوٹائی تا پڑی خبرو نا پوئے گی مولا دی راولا دا زمان انبر دی وکی زمان خبرتا زمان خبرتا وکی دا شنمی مولا نی مولا دی راولا او دا نمبر ولا زمان ورکا زو سر پار رحمان پا استواء الارش پانی خبر کوم سیده کنا مولا دی راولا مولا پریز عربی مولا تاسو لاربی درزی پا امام سے بانی کلا در روگوائی وکلا پا چی خور کلیلا ازل چلن چلن جا دا سیفیانو مکمل